دا کیسه د سلطان او د هغه ملګری تندر دی. تندر د سلطان ورور وو، خو ورورولۍ سره سره ملګری هم وو. په کلي کې دوی نه زیات امیر څوک نه وو، خو چاته دا پته نه وه چې دوی سره د پیسو ګټلې کومه ذریعه دی. هر کس په دا کوشش کولو چې د دو پیسو ګټلې ذریعه معلومه کړي. په اها کلي کې خان هم وو، هغه نه ډیر امیر وو او نه ډیر غریب وو. یوه ورځ هغه خپل دوست عمران شاه ته وایي: عمران شاه، داسې لاره پیدا کړه چې سلطان او تندر پیسې کومه نه ګټي. اخیر دوی څنګه دومره امیر دي؟ دی ته خو زه هم ډیر حیرانه یم چې نه څه روزګار کوي، بېروزګاره ناست دي او بیا هم دومره پیسې ګټي. عمران شاه که زما منې، دوی به وڅرو چې کوم ځای ته هم چې نو دو پسې به څو راستا، شاید څه لاره میلاو شي او د پیسو ګټلې راز معلوم شي. خانه، ما سره خو دومره ټایم نشته دی چې زه هغوی وڅارم. بس پیسې دې ګټي دي نو زمونږ په څه سي؟ عمران شاه، ته زما ملګری ریکویسټ درته کوم، ته ما سره د دوی راز معلومولو کې مدد وکړه. خو خانه، زما یو شرط دی، که ما د دوی راز معلوم کړلو نو دې بدلې کې به ما ته څه میلوېږي؟ که تا د دوی راز معلوم کړلو نو زه تا ته 50,000 روپۍ درکوم. تا سره زما دغه وعده دی که تا دغه راز معلوم کړو. بس زه تا سره مرسته کوم، ته فکر مه کوه، زه درته سبا د هغوی راز معلوموم. ته ګوره، هلته کې په کور کې سلطان تندر سره ناست وي. نو سلطان وایي: تندر د کلي والا کوشش کوي چې زموږ د پیسو ګټلې راز معلوم کړي، که داسې وشولو نو موږ خو به برباد شو، برباد. ته فکر مه کوه، د دې پته به هیچ چاته نه لګیږي چې موږ پیسې څنګه ګټو. تندر، زه خو وایم چې نن به بیا لږ خپل کار وکړو، چې 10,50,000 روپۍ وګټو، ځکه چې 2 میاشتې وشولې موږ کار نه ده کړه، نن ډیر ضروری دی. نه، که موږ تا دغو ورځو کې کار کوو نو خلک خو هسې نه هم موږ پسې ګرځي، داسې نه وي چې ګیر شو. خبره خو دې ټیک دی، خو ماښام نه مخکې به خپل کار وکړو. 2 ګنټې کار دی، ته څه وایې دی؟ بس ټیک دی، ماښام نه مخکې به خپل کار خلاص کړو چې چاته پته ونه لګیږي، ورنه موږ به برباد او ذلیل شو. د دوی خبرې ټولې خان واورېدلې. نو بیا خان سوچ کوي: خان، نو دوی ماښام نه مخکې کار کوي، زه باید دوی وګورم چې دوی دا څه کار کوي، دغه راز باید زه معلوم کړم. بیا خان عمران شاه کور ته راوغړي. نو خان وایي: عمران شاه، تاسو معلومات حاصل کړلو چې دوی په څه طریقې پیسې ګټي؟ ما خو کوشش وکړلو خو ما ته هیڅ نه شو میلاو. زه بیا کوشش وکړم، ته فکر مه کوه، د دوی راز درته معلوموم. عمران شاه، بس ته خپل کوشش پرېږده، دا معلومات زه پخپله کوم. څه ته وایې؟ نو ټیک دی، خو ته به څنګه معلومات کوې؟ زما خو یقین نه راځي چې ته ځان ته معلومات پیدا کړي. بیا چې کله مخام ته ټایم نږدې شي، نو سلطان او تندر کورنا روان شي، وروسته ورسی خان هم روان شي. اخیر سلطان او تندر یو ځای ته لاړ شي، هلته کې د کیلو والا کور وي. دا کور چې خان وګوري نو ډیر حیران وي. بیا سلطان کیلو والا کور ته اډر کوي: اے د کیلو والا کوره، زه تا ته حکم درکوم، مونږ ته یو ټرک کیلي بهر کا، تا سره 15 منټ دي. دی خبرې سره د کیلو والا کورنا کیلي په وتلې شي. دا هر څه خان وګوري نو خان ډیر حیران وي. الله، دا څه دي؟ زما خو دماغ ورته کار پرېږدولو. کیلو والا کورنا کیلي، زه باید دغه کور دوی نه واخلم چې زه هم امیر شومه. امیر په سبا سلطان او تندر کور کې ناست وي. نو سلطان وایي: تندر، بیګا خو زمونږ کار وشولو، 10,50,000 روپۍ جوړې شوې د یو ټرک، بیا به 15 ورځې بعد بیا یو ټرک ډکو چې 10,50,000 روپۍ نورې هم جوړې کړو. سلطان، زما ذهن کې یوه خبره ده، د څوک چې موږ نه کیلي خلي، دوی ته خو زمونږ د کیلو کور په باره کې پته نه وي. زما چې څومره خیال دی، د کمپنۍ مالک ته هیڅ پته نشته دی چې موږ کیلي څنګه پیدا کوو. که پته ورته وه نو اوسه پورې شاید څه هغه راغلی وه او موږ سره سودا کړې وه د کور. بالکل ستا خبره ټیک دی، که هغه ته پته وه نو هغه به ضرور د کیلو کور لیدلې دپاره راتلو. د دوی خبرې عمران شاه واوري. نو بیا عمران شاه خان ته ورشي: عمران شاه، څه خبره وه چې تا ما باندې دومره جلدي کوله؟ بیا هغه نه بد عمران شاه خان ته هر څه ووایي. نو بیا خان وایي: خان، نو دې ته دا پته نشته دی چې د کمپنۍ مالک څوک دی، داسې کوو چې موږ ته ورځو کور ته، زه ورته ځان نه د کمپنۍ مالک جوړوم او ته زما منیجر یې. ستا خبرې مطلب دا دی چې د دوی نه د کیلو والا کور حاصلوو او دوکا ورکوو؟
بلکل ورسره دوکا کو زو وطن کلی کو هزونه جوړاوم په هغه منی تا نسینو نه خلو نور طریقه ما ترزیم نو بس ٹھیک ده نن بدا هکار اوکو چې مونږه هم ملداری شو کسنګي بیا خان او عمران شاه سلطان کورتا ورشی نو خان وای سلطان زمانم خان ده زدا دنیا دویم نمبر کپنه مالک یم تاسو ته پته ده زستا سو کلی هم خلوما خانو تاسو مونږ نه کلی خلو زما خو یقین هم نه رزی چې د دنیا دویم نمبر کپنه مالک مونږ نه کلی خلی وا ستاسو یقین رزی او کنا خو زه د دې لپاره راغلم ستاسو هغه د کیلو ولا کور نه دی ما ته د هغه په بره کې پته دی زه تاسو نه هغه د کیلو ولا کور اخستلې لپاره راغلم د تو څنګه خبرې کوي مونږ هغه چاته نه ورکو هغه مونږ ډیر په مهنت حاصل کړی دی زه تاسو نه کیلو ولا کور ځان لپاره نه خلم د کپنه لپاره خلم ما سره داسې 50 د کیلو ولا کورونه نور هم دي زه تاسو ته کپنې کې حصہ هم درکوم تاسو ماته د کیلو ولا کور راکې بس دا زما په نوم کې څو مونږ د کپنې کې حصہ راکوي زما دا سودا خوخه دی زه د کیلو ولا کور ستا په نوم کوم تندر تاسو وایې د کیلو ولا کور زما په نوم کوي ستاسو د پاره اوس مکا دی چې یو غټي کپنې کې تاسو ته حصہ ملوي کی تاسو ډیر مالدار شئ زما بالکل خوخه دی زه تاسو پسې زمونږ ټول جایداد کوم خو ته مونږ د کپنې کې نیمه حصہ راکه نیمه حصہ بس زه تاسو ته نیمه کپنې درکوم خو تاسو ماته ټول جایداد هم راکې او د کیلو ولا کور هم که زما منی دغه کار به اوس خلاص کو یو بل ته به اوس دسخطونه وکړو چې دې لانجې نه خلاص شو بیا یو بل ته دسخطونه وکړي خان نکلی کپنې والا کاغذونه جوړ کړي وي او سلطان نه ټول دولت خپل نوم باندې کړي دین بد بیا خان وای خا زمونږ کار خو وشولو ستاسو څه خیال دی سلطان زه هم ډیر خوشاله یم چې تاسو سره مونږ کار کوو مونږ ته فخر دی په خپل کار باندې اوس تاسو یو کار وکړي د کور نه بهر شي ځکه چې دا کور خو زما شولو نو دې کې ستاسو ضرورت نشته چې تاسو دلته کې کینی دا تاسو وای خان زمونږ خو یو بل څه اوس د خاتونو وشولو نو بیا داسې خبرې ولې کوي زه نه د کپنې مالک یم یو عام انسان یم ستاسو ټول دولت زما په نوم شوالو اوس دې کور نه بهر شي دلته مې نه غواړم داسې نشي کیدلی ته مونږ ته دوکا نشې رکولی خانه زه هر څه تاسو سره کولی شم اوس دې کور نه بهر شي ورنه پولیس والا به دلته کې راوغواړم چې تاسو دواړه جیل ته بوځي مونږ خو بربار شولو بربار خانه زه د تانه د دې حساب ضرور خانومه تا سر اخیر مون بد سکلی و چی تا مون نا طول دولت واخیستو بیا سلطان او تندر کورنا بهر کی طول دولت خان پا دو کی باندی سلطان او تندر نا واخلی او دا کیلو والا کور هم آغا نبت خان تا عمران شاه وای خانا طول دولت او دا کیلو والا کور خستا پا نوم شوالو خوزا تانا یو تپوس کولی شم اره دا تا سنگی خبری کوی تا خوزا ما یاری سنگی تپوس کولی شو که زا تبیداریم تا خو په ژوند کې چرته غلط کار نه ده کړه نو تا ولې د دولت لپاره داسې قدم اوچت کړو دومره غلط کار دی وکړو عمران شاه تا ډېر ښه سوال وکړلو خو د دې جواب زه تا ته اله درکوم چې کله د دې ټایم راشي خان دا خبرې پرېږده نه سلطان او تندر به دا کوشش کوي چې تا نه دولت واپس واخلي ځکه چې تا خو هغوی نه دغه دولت په دوکې اخیسته وو ما ته پته دی ما ته پته دی چې هغوی به غلط قدم اوچتوي خو هغوی نه مخکې زه یو کار کوم چې هغه دواړه ختم کړم سلطان او تندر یو جونګړی سره ناسوی خپلو کې خبرې کوي سلطان دغه دولت ټول ستا د لاسه لاړلو کنی مونږ بدلته کې څه کول تندر او دا جونګړه دا ډېره اوریا خبره ده ما ته څه پته وه چې خان به ما ته دو کار کوي خو تا خو هم ټول دولت ورکړلو چې مونږ ته کپنې کې نیمه حصه راکړه اوس داسې کار په کار دی چې ټول دولت ورنه واپس واخلو ځکه چې زما د هې جونګړې کې نور ټایم نه تېرېږي که زما منی د کیلو والا کور ته به ورشو خان راتلو نه مخکې به لږې کیلې ته نه وباسو او هغه به خرڅې کړو څه نه څه پیسې خو به پیدا شي کنی دلته کې هټیم ډېر ګران دی بیا دواړه د کیلو والا کور ته لاړ شي کیلو والا کور ته سلطان اډر کوي ای د کیلو والا کوره ما ته 300 درزنه کیلې راکا ځکه چې زما ډېر زیات ضرورت دی ما ته په دې ټایم اوس دی خبرې سره کیلو والا کور نه کیلې نه روزي تندر د کیلو والا کور نه کیلې ولې نه روزي ما خو ورته اډر وکړلو خو کیلې نه رکوي اخیر ولې سلطان ما نه خو هیر و د کیلو والا کور چې څوک مالک وي صرف د هغه په اواز کیلې روزي د دې مالک اوس خان دی اخیر د مونږ سره څه کیږي اول رانه دولت لاړل اوس د کیلو والا کور کیلې نه رکوي دې خان ته به زه داسې مرګ ورکوم لکه دوه کاله مخکې مې د کیلو والا کور مالک ته ورکړو ما او تا خو چې کله د کیلو والا کور حاصلولو نو مالک مو ورته پړسي کړلو
نو خان به هم غاشان پرسی کو چې د کیلو ولا کور او دولت موږ تر پاتې شي. د دوی خبرې عمران شاه واوري. عمران شاه بیا خان ته راشي. خان استان شک سایو سلطان او تندر. عمران شاه خان ته ټول معلومات ورکی. بیا هغه نبد خان وای. خان نو کلی من خطا سوک نشي او بس اوس د شکار کو چې سلطان او تندر خپلو کې خلاف کو یو بل مړکی. خان استان کا دماغ مکمل خراب شوالو. اول دی هغوی ته دوکا ورکړله او سلطان او تندر یو بل کې خلاف کوي اخر ولی. عمران شاه ته فکر مه کوه، زه تاته هر څه وایم. دوه کاله مخکې خبره ده، د کیلو والا کور زمونږ و. مونږ هغه کور نه ډیرو غریبانو سره مرسته هم کوله. بیا د دې کور بره کې سلطان او تندر ته پته ولګېده، هغوی زما پلار ته راغللو. په هغه ټایم باندې زما پلار د کیلو والا کور سره و. بچه تاسو ته د کیلو ضرورت دی، ځکه چې زه هر چا ته کیلې ورکومه. که تاسو کیلې خورئ نو راځئ. مونږ د کیلو خوړلې دپاره نه یو راغلي، مونږ د کیلو کور حاصلولې دپاره راغلي یو. بچه تاسو څنګه د مذاق والا خبرې کوئ؟ ما ته پته ده چې تاسو ته کیلې خوند درکوي. زه اوس تاسو ته کیلې بهر کوم. ته لکه په خبره نه پوهیږي، دا کور زموږ په نوم کا، ورنه ستا بچه خو شهر کې دی خان، هغه نه دې خلاصوو. زه کور ستاسو په نوم کوم، خو زما بچی خان ته زلل ونه رسوي. دا کور ستاسو وي. نن علی د دې ملکان تاسو شولې، ما سره د دې کوهزونه نیشته دي. وا څه خبره دی، کوهزونه به موږ ورته جوړ کړو، خو اول به ستا کار خلاص کړو. ستا کله چې زما پلار د کیلو والا کور ورکړلو، نو هغه نه بد زما پلار یې بېرحمي سره مړ کړو او ونې پسې یې کیړای کړو. نو خانه تا ته د دې باره کې پته څنګه ولګېده چې ستا پلار چا مړ کړی دی؟ زما پلار یو مرګلی و، زه هغه ته ورغلم. هغه ما ته هر څه وویل چې ستا پلار دغو کسانو مړ کړی دی. خانه بچې، د کیلو کور حاصلولې دپاره سلطان او تندر ستا پلار مړ کړلو. سلطان او تندر څوک دي؟ ما ته د دې پته راکړه، زه ورنه خپل پلار بدلا اخلومه. ته فکر مه کوه، زه تا ته د هغوی پته درکومه، خو ته داسې کار ونه کړې چې جیل ته لاړ شي. ته زما فکر مه کوه، زه هر څه احتیاط سره کوم. دواړه ورونه داسې بربدوم چې ټول عمر ورته یاد وي. بیا چې کله ما ته پته ولګېده، نو زه بیا دلته کې راغلم، تا سره میلاو شوم. خانه ما تا باندې ډېر غلط ګمان وکړلو، ما معاف کړه. خیر دی، دې کې ستا غلطي نشته دی، ځکه چې تا ته پته نه وه. اوس ته تندر ته ورشه، ورته وایه خان دې غواړي. دې خبرونه بعد عمران شاه لاره کې تندر سره میلاو شي. تندر، تا سره د خان څه کار و؟ ویل چې خامخا راشي، زما ډېر ضروري کار ورسره دی. اوس را سره څه کار کوي؟ اول خو یې برباد کړلو، که اوس مې مړ کوي زه نه ورځم. خان تا ته ډېره ضروري خبره کوي، ستا ورکې پیدا دی. قضیې رضا ورنه زه درنه لاړو. ٹھیک دے، زه در سره ځم، خو که ما سره څه وشولو نو سلطان به تا نه بدلا اخلي، دا یاد لره. بیا عمران شاه ځان سره تندر خان ته راولي. خانه، ما سره دې څه کار و؟ که نوره مې هم بربدوي، ما سره خو نور څه نشته دي. کوم دولت و هغه تا واخیستو؟ زه دې نه بربدومه، تا خپل ورور بربدوي. ستا ورور سلطان راغلی و، هغه ته ما وویل چې زه تاسو ته ټول دولت واپس درکوم، خو هغه انکار وکړلو. هغه وویل دا دولت زما دی، دا تندر نه دی، دا به ټول زما په نوم کوي. څه سلطان زما وروسته گزار کوي؟ خو ته دا دولت چا ته ورکوي، سلطان ته یا ما ته؟ زه خو دا دولت تا ته درکوم، ځکه چې ته لږ شریف لیدی شي، خو سلطان دغه خبره نه مني. ته ګوره چې زه سلطان سره څه کوم. ته دغه دولت ما ته راکړه، ته سلطان نه خلاص یې. ته فکر مه کوه، اول مخینه سلطان لرې کړه، بیا هغه نه بس زه تا ته دولت درکوم. ټول دولت بیا ستا وي، خو سلطان اول ختم کړه. بیا هغه نه بد تندر کور ته تللې نه مخکې عمران شاه سلطان هم خان ته راولي. خانه، تا خو ما نه ټول دولت په دوکې واخیستو، خو زه تا نه دغه دولت ټول واپس خانومه، ځکه چې دا زما حق دی. حق ما ته پته دی چې دا دولت ستا دی. دې دپاره خو مې دلته کې ته راغوښتی چې تا ته دولت واپس درکومه. څه ما ته دولت واپس راکوي؟ یاره خانه، ما ته پته وه چې خان حالت کار نه کوي، نو دولت ما ته واپس راکوي. خو سلطان یوه مسله دی، هغه تندر نه دی. هغه ته ما وویل چې زه د دولت تا او سلطان په نوم کوم، خو هغه دا نه منله چې دا دولت ټول زما دی او دا زما په نوم کا. څه تندر زما خلاف دی؟ زه به هغه سره ګورم. خو ته دولت زما په نوم کوي او که تندر؟ زه خو دولت ستا په نوم کوم، خو تندر مسله دی. داسې نه وي چې ما ته څه زلل ورسوي، اول به هغه ختموي. ته فکر مه کوه، زه د هغه کار نن ختموم او بیا دولت زما په نوم کا.
ٹھیک دے تا هغه ختم کا هغه نه بل بیا راشه چې ټول دولت در کوم مزه کې داستا حق دی بیا سلطان کورتا لاړ شي نو تندر ورته مخ کې نه انتظار کوي سلطانا تا نه زما دا امید نه و چې ته به زما دولت ته لاس چوي او زما به خلاف وي نه دولت زما دی او قبضه به ته پکوي ته به ما نه ژوندی پاتې نه شي وا څه خبره دی ته لکه ما نه پیژندې زما نوم تندر دی او کرونه هم د تندر غوندې کوم تا که تندر یې یا بندر خو سلطان ته هیڅ دا نه دي اوس زه ګورم چې ته ما نه څنګه ژوندی پاتې کیږي بیا هغوی یو بل باندې وسله ونیسي او یو بل ونی او دا هرڅه خان او عمران شاه وګوري عمران شاه دا خو مړه شولو خپلو کې یو بل مړه کړلو زما او ستا لسونه ورباندې خجن نه شو خانکه زما منی دي ځای نه بلاړ شو که چا د تماچوي ګلۍ اوازونه اورېدلي وي نو اوس به دلته کې راشي او موږ به ګیر شو عمران شاه خبره خو دې ټیک دی خو دا مې چېرته خخ کړې وه داسې نه وي چې څوک په دې لاره رانه شي او مړې خراب شي پرېږده و مړه هسې نه هم ستا دښمنان وو څه پکېږي ما که اونی شي ما که ګیدړان دې وخوري خان او عمران شاه کله چې هغه ځای نه لاړ شي دې تلو سره سلطان او تندر پاسېږي بیا سلطان وایي تندر څنګه ډرامه مې خان او عمران شاه سره وکړله هغه به وایي چې تندر او سلطان خو مړه دي بدله مې ورنه واخیسته خو خبر نه دي چې سلطان لسونه څومره اوږده دي نه که سلطانه تاته ما خبر نه وه درکړه نو اوس خو به موږ ته یو بل حقیقت کې ویشتي وه او برباد به شوي وه سلطانه دا ماته هغه خان لیدی شي کوم ته چې موږ پلار پنسي کړی وو شاید چې دا موږ هغه بدله اخلي زما خو یقین نه راځي هغه ته به خپل پلار قتلانو باره کې معلومات کومه ځینې شوي وي زه نن خان غوښتوم هغه ماته وویل زه دولت تاسو ته درکوم خو سلطان دغه نه مني وایي چې دا زما په نوم که زما په نوم څه خان تاته هم داسې خبره وکړله هغه خو ماته هم داسې وویل چې تندر ستا خلاف دی زه خو دولت تاته درکوم خو تندر دغه نه مني تندر اوس خان سره داسې کار کوو کوم د کیلو والا کور چې خان سره دی هغه ورنه غلا کوو خبره خو دې ټیک دی خو د کیلو والا کور به غلا کوو څنګه داسې خو نه شو کولی چې دواړه یې راواخلو هلته کې خان ته یو کس راشي نصیر خانه زه د دې دپاره راغلی یم زه تاسو نه د کیلو والا کور خانو کور زمونږ یتیم خانه دی نه کور ته ځان ته خالي که یتیم خانه ده او بله خبره یتیم خانه ستا دی که د حکومت یتیم خانه خو د حکومت او زه د کیلو والا کور یتیم خانه ته خانو خو نصیر زه د کیلو والا کور نه خرڅوم خانه که ته موږ ته دغه کور راکي نو حکومت نه چې څومره پیسې غواړي هغه به درکي خو انکار ونه کي ځکه چې ستا د وجې به ډېر یتیمانو ته حق میلاو شي حق نصیره تاته ما اول وویل زه دغه کور نه خرڅوم زه د کیلو والا کور تاسو ته صدقې کې درکوم خان اها د کیلو والا کور د حکومت په حواله کي په سبا اها کور ته سلطان او تندر راشي اے هلکه تاسو دلته کې څه کوې ستاسو راتګ دلته کې بند دی نو بیا دلته کې څه کوې نه نو ته دلته کې څه کوې زه خو خپل د کیلو والا کور ته راغلی یم دا زمونږ کور دی ستا لکه دماغو کار پرېږده ولو دا کور خو د خان دی او خان دغه کور حکومت ته ورکړلو د ته څه بکواس کوې خان تاسو نه د دې پیسې واخیستې او که پیسې اخیستې وي نو څومره یې واخیستې خان او پیسې خان د خیر ښېګڼې کار کې کله هم پیسو خبره نه کوي دغه کور خو خان یتیم خانې ته صدقې کې ورکړو الله غرق شوم هغه د کروړو کور صدقې کې ورکړو دا زړه د کس بله بلا دی سلطانه د کیلو والا کور خو لاړو دا د حکومت شو خو داسې نه وي چې زمونږ جایداد هم چاته صدقې کې ورکي ستا خبره ټیک دی راسه چې اوس ورشو هغه جایداد خو ورنه حاصل کړو کنی مو خو به برباد شو بیا څه سات بعد خان په لاره روان وي نو مهیکې ورته سلطان او تندر راشي هغوی ځانه کپن ته وکړوي اره تاسو دواړه ژوندي زما خو یقین نه راځي تاسو خو یو بل مړ کړي وو خانه مونږ ژوندي وو ژوندي مونږ مړه نه یو دا زمونږ روح دی روح تا نه خپلې بدلې دپاره راغلي یو څه تاسو روح یې داسې نه شي کیدلی تاسو آخر مانه څه غواړئ تا خو د کیلو والا کور صدقې کې ورکړلو دا تا خو ونه کړو اوس چې دا سره زمونږ کوم جایداد دی هغه مونږ ته واپس راکړه ستاسو ټول جایداد خو ما صدقې کې ورکړو اوس ما سره هیڅ نشته خالي لاس یم څه تا جایداد هم صدقې کې ورکړو مونږ دې غر کړو اوس په تا هم غر کړو دې خبرې اورېدو سره سلطان او تندر کفن لری کی بیا سلطان وایي
نه خانه تا څه خیال کړو چې مونږ مړی یو؟ تا چې زمونږ دپاره کوم پلان جوړ کړی و هغه نه مونږ مخکې نه خبر وو. مطلب تاسو نه یې مړه، زما پلار بدله لکه نیم کې پاتې شوه، خو جایداد میدان نه مې خلاص کړلی. مونږ خو د جایداد نه خلاص کړلو، خو تا دې ښکلې ځوانۍ نه خلاصوو. راځئ پته به اله ولګېږي چې کله ته خان سره مقابله شروع کړې. راځه دې خبرې سره سلطان چګوره وباسي او خان چکو سره ووهي. څو ګزارونه بعد خان په ځمکه وغورځي. سلطان او تندر، که زه ژوندی څه پاتې شوم نو تاسو ته به زه داسې مرګ درکومه چې ستاسو ټول عمر یاد وي. دې ته وګوره، سلطان او تندر ته مرګ ورکوي او نور خپله د مرګ حالات کې دی. که زه نه ومه دا څه پروا نه کوي، خو الله پاک به تاسو ته ضرور سزا درکوي، دا یاد لرئ. خانه شهادت کلمه ووایه، اوس د پزول خبرو ټایم نه دی، لاړم درنه، بای بای. سلطان او تندر اغا زینا لاړ شي، لږ ټایم بعد نصیر راشي. خانه خانه د تا چا ووهلی؟ ما ته ووایه، زه به هغوی نه ضرور بدله اخلمه. سلطان او تندر، خو ته دغه خبرې پرېږه، ده ما هسپتال ته ورسوه، زما حالات ډیر خراب دی. ته فکر ما کوه، زه امبولانس ته کال کومه، خو ته ډېرې خبرې هم مه کوه. نه سیره عمران شاه ته هم خبر ورکه، هغه زما دوست. دې خبرو سره خان بېهوشه شي او لږ ټایم بعد امبولانس راشي او خان ورواچوي او هسپتال ته یې یوسي. هلته کې تندر ته سلطان وایي: تندر، مونږ دغه کلی پرېږدو، دلته کې اوس مونږ ته خطره دی، خطره. اوس زمونږ جایداد د هغه حاصلول پکار دي او مونږ تا سره هیڅ نشته دي. هغه جایداد میداد پرېږده، خان مې هم ختم کو، زه بل کلي ته ځو، نوی ژوند شروع کوو. ستا خبره ټیک دی، دې کلي نه وځو، ورنه پولیس ته پته ولګېږي چې خان مونږ مړ کړو. سلطان او تندر دغه کلی پرېږدوي، هلته کې خان هسپتال کې وي. نو عمران شاه وایي: خانه ځان شکر دی چې ته په هوش راغلې، اخر تا سره څه شی و، چا ووهلې؟ عمران شاه: دا هر څه ما سره سلطان او تندر وکړلو، هغوی ژوندي دي. تا څنګه کیدلی شي؟ هغه خو ما ولیدل په خپلو سترګو چې یو بل یې مړ کړلو. سلطان او تندر زمونږ پلان نه خبر وو، هغوی ته مچې کې نکلي ګولۍ چولی وي او مونږ نه په ګلان جوړ کړو. خو خانه اوس ما ته څه حکم دی، څه زه هغوی سره څه وکړم؟ عمران شاه: ته لږ صبر وکړه، زه یو وار زه ښه شوم، بیا ته ګوره چې زه هغوی سره څه کوم. خو زه به یو وار د هغوی معلومات وکړمه، داسې نه وي چې دوی دغه کله پرېږدوي. ټیک دی، ته د هغوی جونګړې ته ورشه، خو خیال کوه چې تا ته زلل ونه رسوي. عمران شاه د سلطان جونګړې ته راشي، خو هغوی هلته کې نه وي، بیا واپس خان ته ورشي. خانه زما شک صحیح و، هغوی دغه کله پرېږدولو او جونګړه خالي وه. هغوی دا سوچ کړی دی چې خان مړ شولو او مونږ سره جایداد هم نشته دی، نو دا کلی پرېږدوله دی. نو ته به بیا هغوی څنګه پیدا کوي چې سلطان او تندر کوم پله لاړو؟ زه یې ور په خپلو خپو ودرېږم، بیا ته ګوره چې زه دوی څنګه پیدا کوم، اخر زما نوم هم خان دی. سلطان چې کوم کلي ته لاړ وي، هغه کلي باندې دواړه راج کوي او ټول کلیوالا خلک سلطان او تندر نه ډر شولو. صاحب، دغه دکاندار ستاسو کلنګ نه رکوي، ستاسو نوم مې هم ورته واخیستو، خو بیا هم دغه انکار کولو. اے بوډا، ته ولې کلنګ نه ورکوي؟ دا ته زما بره کې پته نشته چې زه خلک لواړ تېروم. لواړ؟ ما معاف کا، ما نه غلطي وشواله، زه به بیا داسې کار نه کوم، ستاسو کلنګ به تاسو ته په ټایم ملوېږي. تا ډېره غټه غلطي کړې دی، اوس خو به تا ته سزا ملوېږي، ستاسو ټول دولت زما په نوم کا. صاحب، خیر دی، ما سره دومره ظلم مه کوه، زما سره لږ څه دي، دارنه ما خله. سلطان د اها کلیوالا سره ډیر ظلم کولو، چاچی کلنګ نه ورکولو، هغوی نه ټول دولت اخیستو. په اها کلی کې د خان پلار ملګری هم وو. بچه ته لاړ شه، د خان نوم یو کس دی، هغه ولټوه، زما نوم ورته واخله. ته جی، د خان څوک دی او ته ولې تپوس کوي؟ دومره معلومات خو راکه. بچه، دغه کتیلا نه دی، سلطان او تندر، دوی سره د خان مخکینی دشمنی دی. سلطان او تندر زمونږ کلی ته هم راغلو او زمونږ کلیوالی هم پریشانه کړي دي. که خان راشي نو سلطان او تندر ختموی شي. که داسې خبره وي نو بیا خو خامخا د خان معلومات کومه چې زمونږ کلی ډېر حجاب نه خلاص شي. خان د عمران شاه کور کې عمران شاه سپتې کېدو. بیا عمران شاه وایي:
خانه دا شکر دی چې ته ښه شولې، کنی ما خو ویل چې ته به بیا خپلو خپو پورې ونه درېږي. عمران شاه اوس داسې څه کار په کار دی چې د سلطان او تندر بره کې معلومات حاصل کړو. د هغوی بره کې به آخر چاته پته وي؟ که چاته پته وي هم، نو بیا هم تا ته څوک معلومات نه درکوي. نن نه وي خو یوه ورځ خو به راته پته ولګېږي، ته بیا ګوره چې زه هغوی سره څه کوم. دوی دغه خبرې کولې، په دې ټیم جونیر راشي او جونیر وایي: وروره، ما ته به هر کس وویل هم دلته کې اوسي، نو تاسو کې هم څوک دی؟ خان زه یم، خو ته خان باندې څه کوې؟ ستا نوم څه دی؟ زما نوم جونیر دی، په نوم باندې جونیر یم، خو کارونو کې ټولو نه سینیر یم. ها جونیر، ما سره دې څه کار و چې زه ستا کار وګوم؟ ته ما سره یو ځای ته لاړ شه، تا سره څوک مېلوېدل غواړي، ستا مېلوېدل ډېر ضروري دي. ټیک دی، زه در سره ځم، شکل نه راته ښه هلک لیدی شي، نوره پته دې راته نشته ده چې ما ته د څه دپاره بیایي. خان جونیر سره یو کور ته لاړ شي، هلته کې چې وګوري نو خان پلار موجود وي. ارې داسې نشي کیدلی، ته خو ژوندی، ته خو مړ وې، نو بیا ژوندی څنګه؟ بچې، زه ژوندی یم، زه مړ نه یم، ځکه نن ژوندی یم، دا صرف د جونیر د وجې ژوندی یم. نه، ته خو سلطان او تندر ونې پسې کړی کړی وي، نو بیا څنګه بچ وي؟ زما خو یقین نه راځي. کله چې زه هغوی ونې پسې کړی کوم، سلطان او تندر هغه ځای نه لاړو، په دې ټیم باندې جونیر راغلو او پړی یې کټ کړلو او زه یې بچ کړو. بچې، ته څوک یې چې تا زه بچ کړلو؟ ما ستا ډېره مننه کوم. ته ولې د هغو کسانو ځوړان کړی وي؟ که زه په ټایم نه ورغله، نو ته خو به پنسي شوی وي. ما سره دا هر څه سلطان او تندر وکړلو، هغوی د کیلو کور حاصلولې دپاره دا هر څه وکړو. ما د کیلو والا کور هم ورکړلو، هغه باوجود یې زه ځوړان کړم. ته فکر مه کوه، نن نه علي به تا ته هیڅوک زلل نه رسوي، او زه ستا بچی جونیر. نه، چې ته ژوندی وي نو ما ته دې ویلو ولې نه؟ اول هم یو کال ستا مړه لټولو، کله چې زما امید ختم شو بیا مې سلطان او تنده نه بدلی کې لګیا شوم. وای چې که زه پوهو شوه، نو تا ته ما ضرور خبر درکولو، خو زه چې کله جونیر بچ کړلو، هغه نه بس زه بیا بې هوش وم. اوس سفوري، زه به د دې بدله سلطان او تندر نه ضرور خلومه. اوس زما پلار هم پیدا شو او زما یو ورور. جونیر زما بچی غوندې دی، اوس دغه دښمنۍ پرېږدوه، زه نه غواړم چې تاسو ته څوک زلل ورسوي. دوی دغه خبرې کولې، په دې ټیم ایاز راشي. وروره، تاسو کې خو چاته خان نه دی معلوم، ډېر ضروري کار مې ورسره دی. خان زه یم، خو ته څوک یې چې زما تپوس کوې؟ خیر خو دی؟ بیا ایاز هر څه خان ته ووایي، دې نه بد خان وایي. ها، اول خو مې د بدلې دپاره دښمني کوله، خو اوس په زه د انسانیت دپاره دښمني کوم. سلطان او تندر خلک پریشانه کړي دي. وروره، زه هم در سره ځمه، ډېر ټایم وشول چې ما کراډې نه دي کړي، لږې خپلې خپې خلاصوم. ولې نه خامخا لاړ شه، داسې مرګ ورکوو چې بیا هیڅوک داسې حالاتو کارونه ما ونه اخلي. خان او جونیر د سلطان کور ته ورشي، دې لیدو سره هغه ډېر حیران وي. بیا سلطان وایي: خانه، ته خو ژوندی، ته خو مونږ مړ کړی وي، نو بیا ژوندی څنګه؟ زه صرف زخمی وم، مړ نه و شوه. اوس تاسو ټول غرور ځمکې سره ځمکه درته کوم. هوی هوی، هلته کې خو ژوندی پاتې شوې، خو دلته کې به داسې مرګ درکوم چې ستا غوندې کار به بیا هیڅوک نه کوي په دې ژوند کې. مرګ او ژوند دا د الله لاس کې دی، پته به ولګېږي چې څوک مري او څوک ژوندی پاتې کیږي. ای خانه، د ماشوم دې داسې دپاره روستلی دی، دا غریب هم لکه زمونږ لاسه ختموي. اوی انکل، په نوم جونیر، خکرونو کې ټولو نه سینیر، ستا غوندې کسان خو زه یو بوک سره اوچتوم. نه، چې د یو کس نه ما د لاندې مکمی وي، نو هغه به کرونه داسې کار وکړي. انکل، ته خفه کیږه مه، زه به تا ته لاندې مکما هم وښیم او باندې هم. دې خبرې سره خان ته مچره وباسي. خانه، دومره زر یې مه ختموه، اول خو زه لږې خپې هم کلاو کومه. ولې نه، خامخا خپل خپې کلاو کړه او خپل نوم زور هم ورته وښیه. بیا جونیر جمپ وهي او کراډا ورکی، داسې کراډا ورکی لکه څوک یې فټبال ته ورکی. هغه نه بس خان ته مچۍ سره دواړه ختم کی او دواړه مړه شي. بچې، ستاسو ډېره مننه کوم چې تاسو زموږ کله اپت نه بچ کړلو. اوس تاسو پریشانه مه کیږئ، چانه چې څه خستی وي هغه کلي کې یو بل ته اوس واپس کړي. زمونږ هر کلی والا نه کالنګ اخیستو، ما نه هم هر څه خستی و، ستا د وجې وفش ولو. صاحب، مونږ دې ځای نه ځو، نوره کار ستاسو دی، دغه مړی چېرته ښخ کړي. بیا خان او جونیر ورسره د هغه پلار او عمران شاه ټول ډېر خوشحاله ژوند شروع کړي. ښه
خان اوس خو خوشاله ای ستا ټول دشمنان هم ختم شو او پلار دې هم نیلاو شو عمران شاه یوه خبره درته وکړه مخکې به خلکو یو پټ یا بل څه باندې دښمنۍ شولې هغه دښمنۍ به یو یو خاندان نه لس لس کسان هم مړ کړلو خو دښمنۍ به نه ختمې دي ستا خبره ټیک ده اوس هم داسې علاقې شته دي خاص کر قبایلي علاقې هغوی کې هم اوس داسې دښمنۍ کیږي اوس شته دي خو ډېرې کمې دي دا هر څه علم او تعلیم د وجې بدل شولو ما سلطان د دې دپاره نه کومړ چې هوای ما سره دښمني وه ما د دې دپاره قتل کړو چې د معاشرې دپاره ګندګي وه بس دوستانو د ها کهاني ختمه شوله که تاسو ته داسې کهاني لیدل خوند درکوي نو زما انسټاګرام آی ډي ته ویزټ وکړئ د انسټاګرام آی ډي نوم دی الیاس نګار 1 او که تاسو دغه ویډیو خوښه شوې وي نو دا درسره لایکې او چینل درسره خامخا سبسکرایب کړئ بلې ویډیو راتلو پرې د لوی الله په امان